ما امروز آمدیم به نقاش و کابالیا هم گفته بعض از مردم ما مال بازار. نیبوز دیده نه. نیبوز قیمت 10,000 است. 10,000 چند کیلو گوشت میته؟ این میته 25 کیلومتر 27 کیلو. 25 کیلو خیلی خرد نیست؟ خرد نه چاق است بیادر. چاق است. گوجیست ما دستای کنه قصاب سیر است. نه ها. اون خرد. این 25 کیلو گفتی؟ 25 کیلومتر. 3.5 سیر دیگه. 3.5 سیر بیادر. اونو میبینی اونو نه. و قیمت از باز 7,000 است و باز می 18 کیلو می بیادر. 18 کیلو. این قیمت از 5,500 است. چقدر مال آوردی امسال؟ امسال یک 400 دانه نگاه کردیم در منطقه است. از اونجا تا اینجا سر گوسپ یک سر بوز یک 500 میخوره. سر یک دانه؟ سر یک دانه. چند دانه آوردی خودت؟ خودم 160 دانه بیادر. 160 دانه خدا خیلی مال آوردی. 160 دانه آوردی ولی یک موتر دیگه هم داره. دا خود قربانی لپاره نیکی کنه. قربانی لپاره غاش کړی دي دندان داره. دندان داره؟ ایده قیمت ازی چند است؟ 1.5 لک. 1.5 لک. سلام و درودتون سر که شما خوبان، امیدوار هستم خوب صحتمند و سر حال باشید. از هر گوشه دنیا که ما رو بیننده هستید لباس عافیت به تن داشته باشید. ما عمران قیمی هستم و شما رو خوش آمدید میگم به یکی از گزارش‌های ویژه دیگر. ما امروز آمدیم به نقاش و کابالیا هم گفته بعض از مردم ما مال بازار. خوب آمد عید از حدود 10-11 روز مانده به عید قربان. همه مردم ما میان اینجا از نقاش گاو، گوسفند، گوسالا یا هر چیزی که قربانی میکنن از اینجا خریداری میکنن. در این نقاش هم مال بازار از گوسفند یا بز گرفته تا گاو میشه اینجا پیدا میشه و زیادتر مردم کابل از این خود داخل ولایت میان از این نقاش خریداری میکنن. ما امروز آمدیم ببینیم که قیمت از این گاو و گوسفند و این چیزا نسبت به سال دیگه کاهش پیدا کرده یا هم افزایش پیدا کرده. خب با ما باشین تا آخر برنامه را میریم امروز همتون عزیز ما صحبت‌های می داشته باشیم. خوب است ان شاء الله؟ جان جور است؟ جانا که جور است قرار است. شکر است. خودت خوب هستی؟ شکر الحمدلله. خودت خوب هستی؟ خیر. شکر است. بخیر بشین. سال روزگار بخیر میگذره. الحمدلله. چطور است کاروبار؟ شکر پس. نامت چی است؟ نام مدثر است. مدثر جان از کجا هستی؟ از کابل. از کجا کابل؟ ولسوالی پغمان. از کجای پغمان؟ قریه مارگران میبریم. از کجا؟ مارگران. نزدیک هستیم خیر. آه. چقدر وقت میشه کاروبار یک 6 سال داری رو میکنی؟ 6 سال؟ آه. چقدر مال آوردی امسال؟ امسال یک 400 دانه نگاه کردیم در منطقه است. از یک 50 دانه اینجاست، 48 دانه. خب بالا هم جای داره یک 50 دانه اونجا. اینجا دان اونجا. دیگه مال رو تابل نوردی؟ مالا رو میارم دیگه هم. اساسات های قربان کلش میاری؟ تا 1000 پورم. 1000 الان مام خدا خیلی مال است. آه. چطور است که مطعم سال بالا رفته پایین رفته چی رقم حساب؟ حال خوب است. چند است مثلا؟ کمک اگه معرفی کنیم ما خونه نمیفهمیم. اینی گوسفند 19000. بریم اون طرف بریم. 19000. گوسفند سعی کنم خدا قدر گوساله واریز. چقدر گوشت داره؟ یک گای سیر است 8 سیر ای سیر. 8 نیم سیر. 19500 بر خودتون تمام شده؟ یک وایزت کمایی کنه 19500. یارا با صوتتون از ترتریکی نگاه میکنین یا میخرین از اینجا جای؟ میخریم. از کجا میخرین؟ از هر ولایت که باشه میگیریم سمت شمال میریم پشت. ما خود نمیریم خو یک تا غزنی پناه میریم. باز مردم هر ولایت میاره اینجا سودا میکنن. مال هر ولایت فرق نمیکنه. فرق میکنه. چی فرق داره مثلا؟ یعنی مال سمت شمال است. برای از او وطنی میگه در غزنی نگاه بشه در هر ولایت نگاه میشه خود نامی از او وطنی است. گوشت از او خیلی شیرین است. شیرین است؟ باز قیمت از او بالاست؟ قیمت از او بالاست. چند است مثلا نمو خودش هم؟ خودش 18000 خریدیم تا 2019 و قیمت سودا میشه. گوشت از او کیلو 430 روپیه است. گوشت از 400 380 370 است. خب او باز چند سر میه؟ او یک 6 سر میه 6 نیم سر. 6 سر خیلی نسبت به خیلی قیمت تر است. باز اگان برامرا هم نگاه کردید طرف فقمون یا نه؟ نه نگاه نکردیم ما برای نگاه کار بار اینو میگوش پنده کلانه می. خب فقط از اگه میخرین اینجا میفروشین. گوشتور است نسبت به سالهای دیگه هم سال کمک قیمتا بالا رفته پایین. نه والا بازار خیلی خراب است. پارسال تو بالا بریدم 10 روز مونده دیگه وقت است. پارسال که این 10 روز این مونده بود ما 12 13 14 15 سودا میکنیم تا نمیاله 2 دانه سودا. 2 دانه چند روز؟
در کل روز دو دانه سودا کردیم. پارسال در این روزا 13 و 17 و 16 دانه سودا می‌کنیم. خب یا خدا مهربان است اول روزا زیاد مونده. خدا مهربان. درست مردم جای نداره. این گپ است. این سال خیلی مردم کابل که است فعلا بلاک‌ها و آپارتمان‌ها و چیزا جور شده. کسایی که باز آپارتمان نشین از جای ندارن. اما یک روز پیش روز عید میان خرید میکنن. همونطور است. بیا خدا مهربان است. در بشک خرید میرسه. سال پیش چند دانه گوسفند آورده بودی اینجا؟ اینجا کلش که سودا کردیم. یک 600 دانه سودا. 600 دانه؟ چند دانش بازمان در خودت؟ چند دانه آورده بودیم سال گفتی 1200 دانه میاری. پارسال 600 خریده بود 600 دانه خریده بودیم یک 25 دانه شما. 25 دانه. چقدر فایده کردی بود؟ فایدهش ما خود یوش باشه. باشه صاحب مال که چقدر کده بود نوشی جان. باز از خودت چی رقم حساب است ماش میته تا یا ما اینجا مزدور هستیم که روزی 3500 روپیه میته. خیلی از مردم این رقم میکنن مثلا ما رو خودم میار استاد میکنن اینکه 20000 بفروش از 20 بالا فروختی از خودت اون رقم حساب نباشه. رقم نیست. اون رقم با فایده زیاد است. نه او چی فایده باشه اینجا میایم تقریبا 14 دقیقه کم 4 بجه از خانه میپریم. اینجا 5 بجه میرسم 5 20 دقیقه. در چند بجه با می باشه؟ شام. بازار شام اینجا سر میکنه باز. خیلی وقت خیتر میکنی. خب بیا خیر باشه در کارت برکت باشه ان شاء الله یکی خوب و خوش داشته باشی پیش از پیش برات میگیم قسمت باشه بر ما. خیر بینی برای ما چی خدمت. زنده باشی. تشکر. بخیر باشی وقت خوش. خب دوستای عزیز صحبت های ما را شنیدین از اول نقاش اومدیم تا اینجا را قیمت گوها باز گوسفند 6000 را گرفتیم. نسبت به سال دیگه بعضی از وطندارا میگه کارا خوب پیش میره و بعضی دیگر هم میگه کارهای کمک خو کده دیگه. توکل به خدا ببینیم کاراشون چی رقم است میریم پیش دیگه گوسفندام است اونا رو ببینیم چی رقم است. خودت خوب است ان شاء الله؟ شکر. چطور است امروز گرمی ها؟ والله گرمی خواست بیاد. خوب یک هوای گرم است. والله چی کنیم دیگه. جای برشتن خود اینجا داره یگان دیگه بر جور کردی. تا کجا میشینی خودت؟ اون اونجاست. چی آوردی بزرگ کلش از خودت است؟ از خودم است. از کجا آوردی؟ ایران از قندار آوردیم. از قندار؟ خودت از قندار هستی؟ نه ما ترخیل هستم از سعود. خب از قندار خودت اونجا زندگی میکنی از اونجا خریدی؟ زندگی میکنیم اینجا مال نبود باز اونجا پیش رفتیم اونجا خریدیم در بازار گیریش. از اونجا تا اینجا چقدر مصرف کردی؟ از اونجا تا اینجا سر بوز یک 500 میخوره. سر یک دانه؟ سر یک دانه. چند دانه آوردی خودت؟ خودم 160 دانه بود. 160 دانه خدا خیلی مال آوردی. 160 دانه آوردیم ولی یک موتور دیگه هم داره. او چند دانه است؟ او 120 دانه 130 دانه است. 120 دانه در میاد خود کلش فروخته شد یک چیز میمونه. رضایت خدا باشه دیگه اگه سودا شد اگه نشد. چند سال از این کاروبار هستین؟ همینجا هستیم از پدر همین کسب ما. خب نظر به سالهای دیگه تون این کتازی 160 دانه که میاد چند دانه میشه در کل؟ کتازی باز یک 270 80 دانه میشه. خب نظر به ایده سال قبل تون امسال چی فکر میکنی کلشون فروخته میشه نه؟ هر کدومش براتون چند تمام شده؟ هر کدومش دیدی به در رقم از یک پیش بریم خوب معرفی که ما خود نمیشناسیم. این بوز دیدی نه؟ بوز قیمتش 10000 چند کیلو گوشت میته؟ این میته 25 کیلومتر 27 کیلو. 25 کیلو خیلی خرد نیست؟ خرد چاق است بیادر. چاق است. گوجی استماد است که نه قصاب سیر است. خرد. این 25 کیلو گفتی؟ 25 کیلومتر. 3.5 سیر دیگه. 3.5 سیر بیادر. اونو میبینی اونو نه. او قیمت از باز 7000 است و باز می 18 کیلو می بیادر. 18 کیلو. این قیمت از 5500 است. این کلش باز خسیس است. خب. کدام بوزی بقا نیست که باز گوش از بوی میده. فقط بوز میارن شما گوسفند میارین؟ نه گوسفند میاریم گوسفند در دیگه جای ساد کردیم. او در تانگ لوگر است. خب اونجاست. بیادراست اونجا؟ بیادرای مثلا. چند دانه گوسفند آورده؟ اونجا 60 دانه باشه. 60 دانه؟ در کل امسال چقدر سرمایه را بند کردین بالای گوسفند و بز؟ یک 50 لک باشه. 50 لک؟ 50 لک. نام خدا سرمایه دار آدم هستی؟ چی کنیم دیگه بیادر. وارد شکر است در سرمایه برکت. چطور از بیروبار حال مردم میایم یا نه؟ بیروبار است بیادر. بیروبار زیاد بیروبار است. دمی از چقدر وقت میشه که بیروبار شروع شده؟ یک 2 هفته میشه. 2 هفته؟ چقدر مال خودت فروختی؟ خودم یک دمی 2 هفته 70 80 دانه سودا کردم. 70 80 دانه؟ فایده خود جمع کردی یا کلش بعد آخر جمع میکنی؟ بعد آخر جمع میکنیم بیادر. کل حسابش معلوم باشه. بعد آخر هر چقدر که ما یک دانش نموره که گفتی 7000 است گریخت تو طرف رفت. امو بر خودت چند تمام شده؟ او بر خودم اونجا خریدم 6500 کرایه میفروشه 6.5 هزار.
500 فایده میگیری؟ نه اونجا خریدم 6000 500 کرایه میخوره آه. 6.5 برای ما که یک 500 باره امور گفتم 7000 که میفروشی 500 خودت فایده میگیری. 500 خودم فایده اینجا باز کرا میتی؟ اینجا کرایه میتی چند کرا میتی؟ اینجا هفته 1000 بده هفته 1000؟ اینو من طرف 1000 میکنم خب ماهی 4000 میشه دیگه. ماهی 4000 بده اونجا خب گواره که استاد که بودن اونجا خب سر گاو بود. اونجا سر گاو گاو سیرپ. 50 روپیه میگیری 50 روپیه؟ گوسپند سیرپ است گوسپند بو سیرپ است گوسالا و گامیش 50 و دیگه نظر به خودتون است که زمین کرا میگیرین یا ام یک دونه گوسفند یک دونه گاو؟ نه باز ما زمین کرایه میگیریم زمین بر شما ارزان تر زمین میشه. ارزان تر میشه اینجا که مثال 100 دانه باشه 100 دانه 30 روپیه ما چند میشه 1.5 میشه 1.5 میشه. ای با چطور از عید قربان چی زیاد به فروش میره؟ گاو، گوساله، بز، هر گوسفند. کدام چیز میره بیادر گوسپندم زیاد میره گوسالام زیاد میره بوزه کلشون بنو بخواد. ها بنو بی خود است باز همین گوسپنده خود باز زیاد میره گوسپند بوز گوسپند آها. باز این مردم زور مردم افغانستان از زورش نمیرسه دیگه یک چیز اقتصاد دیگه آخر ضعیف شده. خامخا حالا اینجا دیدم خیلی زمینا فعلا خالی مونده بود. خانه مال گرمی رفته مردم خانه خود رفته دسترای مال انداخته آها. صبح کی باز زیاد بیرو بار است پر میشه دیگه تو یک روز پیش درست پیش ازت مکمل پر میشه. پر میشه تجربه و چیزا میزنه. خب کدام پایم کدام گفتنی خودت با وطندارای مدت 10 روز مونده به عید قربان از خاطر عید قربان کدام گفتنی دار برات دارم چه اسمت باشه برام باشه دیم از چه نمیخورید تکه ورور شو گفتم شب څنګه له ګرمۍ سره ګرمي ده والا ګرمي خدا دستانه کاش دی غوي دی والا ګرځو وته بیروبار ستا بیروبار سبا دوشنبه د علم سماله باریږي پلم یا بیروبار کې بیا د اختر پورې تر اختر پورې بیا د اختر لاس ساعته پورې بیا اوس خو خلک راځي مال خو اخلي او څه مال اخلي راځه لاس ټول شل دې شول ساکي دا څومره وختینی دي دا یار 15 میاشتې به ان شاء الله دا خو قربانی ته آماده دي ان شاء الله آماده ده دوه غاښ دي د دوه غاښو دي او دوه غاښان دي او قیمت په څو ده قیمت 15000 دي دا درې سره جام یو دوه درې جام دی هغه څلور هغه تم جام لري دا دا کوم یو 15000 وردنه قیمت نه ده نو دا دندان دا بیا پخته کې دا بیا پاویان سره نیوي دا بیا دا نو چې اختر کې پاویان نشي رانیوان نو تی چې ته اوس خرڅې خو اختر کې خرڅ کړه نو اوس مراوستې دي اوس بیرته بوزه کده لري پرې د کوم ځای نه دروستي علمان ګریشه مراوستې د علمان نه تر څه پروستي ولمن کې په څومره د کرا ور کړی ده تر څلور زره کړه خپل موټر مو ده دا خپل ډاینا ده نو او ډینا د زلزلې د غویو موټران دي خې غړغه هغه یې موټران بیا د نور خلکو به د مروړي لزان سره نور خلک هم دا ګور دامم د مرګري د منجي دي دا ټول سره کې منجان مر سره یو دوه درې ته بلی زرګان دي خلاص نو ټول مال د منجان خلکو دي او په نقاش کې نور د کوم ځای نه د مالونه راوړي سره نور د کندوز سره تخار څخه د نورستان څخه د غزنی څخه د قندار سره راوړي د بولدک سره راوړي په دا ارته چې مال راځي اول د اسرای ته راځي د هر کوم ځای مالونه فرقي او هلمندي مال څه فرق لري هلمندي مال چې دی چاغ دی هغه نور چې دی دا ډنګر دی او نو ډنګر دی هلمندي مال چې کنجاره او ډوډۍ خالص ورکوي هلمندي هغه نور غنو کې دا وریجې پټاټې نه دي دا ټولو سره ټول هغه ورکوي دا چې د خرڅ کې دا جګړه شي اس په ونه کړی او اخر قیمت کې به څو وکړي بیا په 15000 25000 نه 50 اته 50 بیا کم نو نظر په د نور کولو باندې قیمتونه جکسوي د کټکټ سوي یا اوس قیمت سوي دي قیمت سوي په خو چې اوس په خو به دا په 15000 500 ځای پاویا 15 بیا دي نو دا ولې ورځ پر ورځ ګرامي ورځ مال خرڅيږي په خو اوس په د خلکو اقتصادونه خراب شوي تاسو له څول مراعات وکړئ چې خلک واخلي تاسو له نورم قیمت وایا انا څنګه کنه اوس دغه لپاره موږ نه نشي چې 2000 کلر خرچه پاتېږي او وتار خرڅ انډوال سي بطل مټال و چې هغه لاړې سي بالا د دې وته کې نو دا د څومره وخت مخکې تخپل اخیستی ول دا مخکې یار دا موږ داسې بوج بازازي مال لري موږ ساتونه اوس ګور سبا مال راځي خرڅ کوم داسې نه ژمنه یا د پارم سره علاقه شي کو او دا ځوان دا خرڅوي نور راخلی بیا نور راخلی نو دا د څو ورځې کې دا تاسو دا تیر جمعه راغلی ده تیر جمعه راغلی نن یک شنبه د درې مخکې راغلی او د خلک چې ځان سره ساتي مثلا یو کال یا لاس میاشتې چې ځان سره ساتي هغه ته بیا ارزانه قیمت کې قیمت او ارزان هغه بیا په 15000 10000 نسی بیا 1000 خرچه بو بیا څلور هغه بیا کنجره او ډوډۍ ورکی کوچان چې دی د پولچرخه ولا هغه ټول دغه ورکی ګن ورکی په دا ټولو کې ګرځي ورجو پټاټي او د شفخانو سره ټولې دا بیا هغه ورکی
هغه به نقص نه کوي خرابی نه کوي هغه غوښه خرابېږي چې هغېږي غوښه خرابېږي بوی کوي غوښه غوښه خرابېږي او دا ډېری خلکي وایي چې د غویانو ته پچکاریانې کوي نه پوهېږم چې کوم رقم ګولۍ ورکوي چې دا پړسېږي څه رقم دا څه رقم حساب ده څه رقم خلک کاره کوي چې دا پچکاري شوی ده ګولۍ چې دا ګولۍ چې وخوړه تاوانه کې پچکاري چې ورکړي هغه غوښې ته کې ژړې کې څنګه کې ژړې کې غوښې ژړې کې دا غوښه خو سرخي ده تکه سره ده نه چې پچکاري ورلګوي تکه ژاړه سي اوس مثال ته بخ ونیسي موږ خو منه خالي ګولۍ ورکړو خلاص دا بیا پچکاري چې ورلګوو نو د څه شي ګولۍ ورکوئ دا زرغونې ګولۍ دي د بدن نه دار دي دا ستړي دا چې مال هلمند سره راسي مې دا ګولۍ باید د خولې تورا جام خوراک وي هم اوبه څښي بیا نو دا ګولۍ کیدای چې تاسې ورکوئ څه نقص ورته نه لري یا هغه جوړ تیار هغه مال څښي دا نور که پچکاري وشی ورکړي هغه بیا کسبۍ دپاره بیا نه وي نو هغه خو له څو چې حلالوي نه نو غوښه نه معلومېږي چې دا زړه زیره ده که سره ده نو په دغه حالت کې خلک څه رقم پوه شي دا پچکاري شوې ده پچکاري نه معلومېږي نه معلومېږي بیا د خلک سره پوښتنه کوي که پچکاري دې ولګولې ده نه ده بیا مالوماتو سره کوي خو هغه نو چا چې پچکاري لګولې چېرته بیا وایي دا معلومه دا مې درته معلومېږي دوه غاښه دا دوه غاښه په څومره وخت کې راوباسي څنګه دا دوه غاښه به یو کال یو نیم کال وخت دا اول راسي شیره کې نه دا بله بیا چې پرم ته بوځي معنا نور غوایم سي ترید و شان میان ورکړي بله بیا چې اخلي بیا غاښونه وکړي نه دی غاښونه اوله سره لرې کړي دا غاښونه سره لرې کړي بیا وغورځي بیا غاښونه نه لري دا بیا چې غاښونه بیا راپور سي بیا دوه کلن کېږي تاسو ته نه غویه خرڅوئ پسه و د یا هغو سره کار نه لرو سیلیان لرو هغه مو خرڅ کړي که د هغه د پسو شان ځای جدا ده هو هغه جلا دی هغه کوم خواته دي هغه بیا داسې چې راکښته سي بیا لاندې سروي کې بیا پسونه و شیان دي هم سیلیان دي هم پسونه دي او داسې ځای کې دا ټول هلمند یعنې ټول هلمند اختر خو بخیره نږدې ده تقریبا یو 10 ورځې پاتې دي نو اختر کې که زه در څنګه درسم کوم تخفیف ماته راکوئ نه راکوئ څه رقم حساب ده ورې نه خدای را چاره زمانه راځي درته وته ای تخفیف نمتر چې یو صحیح شی راکړي یو صحیح مال راکړي سم مال در کوم چې داسې مال در کوم چې خوښ تلاو یا کاش که خبره نشته و خشتاره غواړي که شیرک غواړي چې رقم مال یې خوښ مقصد یو ورځ مخکې له اختر ورځ مې چې بیا داسې نه چې ته خپله به نه یې یا زه خامخا دل یم باز گفتن میگه یک دو دانه مال بسیار کلان کلان است اونا رو میگه نشانتان بتیم اینا رو خودی دیدم گواه اول که بود اینا را 65000 گفته بودن مگرم قیمتشون اسمشون غلط شده بود اونا 50000 است و پیشتر که میرفتیم 75000 90000 80000 میشوزا بود یا کسان همش گفته خودشون مالای هلمندی است از هلمند اینجا میارشان بریم میره ببینیم که چی رقم است دا خصام پالوان ده کنه دوه غاښۍ دي نه دوه غاښۍ دا څومره وختي نه ده دا څو کاله نه بود خانه 2 کاله به دا د 2 کاله دی د 2 کالو نو څومره دومره غاټ نو خدای دې وي چې نظر نشي زراعتي دي زراعتي دي هو د زراعتي دي دا خو د قرباني لپاره نه کیږي کنه قرباني لپاره غاښه کړي دي دندانداري دندانداره ایده قیمت از چند است؟ 1.5 لاک 1.5 لاک ده کسایی که از طرف هلمند و قندهار اینجا که باشه بسیار شیرین فارسی گپ میزنن خب نفهمیدی نفهمیدی؟ باید کمک کوشش کنی که بفهمی کتا کوشش کوی اندوا سره خدا خصای در سرای نیست بگو دی وای منم وقتی که کزرا لمخ کرا لمنم شو خصای رقم راس یو خصای تا قربان چار دانه جلاس بار هیڅ خبره نشته دا خصای غواړي بل غواړي نه بس ډیره مننه مقصد چې یو ډکه شي زه اخلم نو غریبان کسان خو چې یو څه تخفیف به سید وړ کیمستا غټمستا کلام نه وړ کیم نش مقصد قربانی ته برابر قربانی ته غاښه کړی دی دا وسمستا هغه وخت غواړي وسه غواړي او وړم چې قربانی ته برابر نه وي هغه په دغه وخت خرڅيږي دغه قیمتونه هم جګيږي و خرڅيږي هغه مال چې د ساتنې لپاره نیسي پیرا مال لوډیج وسه ګوره مت 14 مټره سبا مال ابري هلمند کندهار بیا د شیشه مې سره رسی بیا د لیک شته کې بیا مال بازار سمال ش خرڅيږي دا لس ورځې شروع شمال خرڅيږي ش بازار نو چې اختر تیر بالا بیا دونه مال بیا نه خرڅ بیا قیمتونه ټیټیږي بیا چټیږي اوس خو اختر بلار سړي دلته دوزم خپل د کله کرا ورکوي یا کرا ورکو څومره کرا ورکوي د شپې پرې غوي دی شغونی غواړي معنا سبوس د وینا کنجاره
شان بسرانی سو دا د ورځ درې مانه ډوډۍ 3 مانه کنجره 3 مانه جواری خوري دا وا دا ډیر شي خوري کنه دا شی خوري دا خوراکه ته برباد کړه دی د وزن به څومره وي 50 منه 50 منه د قیمت هم څومره ویلې دغه یو نیم لک غونې دي دا دغه راځي 3.5 کیلو راځي 3.5 کیلو د خلک ست چې دا واخلي د شرایطو کې دا د څلور نه جوړه سره درې مخرس کړي یو راپورټ خلک یې کاو د کاسته نور ګرد منه اقتصاد ډیر کمزوري دی سوی دا و ډیر کمزوري سوی دی منه خاص خوان نه پکې دا په خواره کمالات نه دی و بازار خراب سوی دا خراب سوی دی درې نور په څومره وخت خرڅ کړي کم درې وای څلورم راوړي ول دریم خرڅ کړی د جوړه هغه داس معنا په یو شل شپو کې هم خرڅ کړي په یو په مغار کوم کې هم څومره فائدہ کړي دا خبره کوم ته نه دا وس ډیر تاوان کوي دا څه ډیر تاوان ډیر خوراک هم کوي تاوان پر سرم څنګه تاوان ده پر سر کښته کیږي معنا خلک روپۍ نه لري شرای نسی قرباني د پاره نه بالا دغه نقشه ولاړ دی او ساتي نقشه سایه ته ولاړ دی یو ترې دوبو ورکو معنا کنجره خو د خو روزه شپه دا ډیر نازولای ده و دا ډیر نازولای بل چاغیږي دی وزن ور خو باندې کې رنځکیږي خو نه ور سره دا پرمید یا نور چې دا نور وشانش معنا یا پر دغه کې دا خو پرمی مال دی زراعتي مال نه جنگي چي نه نسو ګور نه هیڅ خبره او نه خدای ډیر کلار خو سید مشکل نشته بس تاسو نه ډیر خوشاله سو ډیر مننه چې وخت مو تر کړو ډیر معلومات مو تر کړو خیر خدمت مو خیر خدای پاک خب دوستای عزیز اینجا مالله رو دیدیم قیمت‌ها را گرفتیم اینجا گفته خودشان یک دانه گاو نازدانه هم داشتن که حدود 3.5 کیلو می آمد و 1.5 لک افغانی قیمت از اینا را گفتن که بسیار خوراک هم داره فعلا 4 جور آورده بودن که 3 دانه‌اش به فروش رسوندن فقط 1 دانه‌شان مانده و این طرف هم دیدیم که از المان مال میارن هر جمعه 2 پیره برشون مال میایه که هر پیره 2 روز 3 روز تا که مال میایه مال قبلی را به فروش میرسونن یعنی که فعلا هم مردم زیاد میان به خرید میکنن گاو و گوساله و چیزا را مردم خرید میکنن کسایی که جای دارن البته داخانه اونجا که جای دارن فعلا مالای نمیخرن از که یک چیز ارزان است ولی کسایی که جای نداره چون در کابل خیلی آپارتمان نشین هستن مردم بلاک نشین هستن اونا که جای ندارن یک روز پیش خود روز عید میان باز اینجا خرید میکنن خب میریم به داخل سرای پیشتر میریم ببینیم که دیگه چی گپ است سلام علیکم خوب هستی بیادر؟ جان و جور است بخیر هستی؟ خوب بخیر بخیر باشی تشکر در اول اگه این نامکتون رو برام بگین نامم حمیدالله است حمیدالله جان از کجا هستی؟ پغمان ولسوالی است خواه بسیار خوش دیدیم از پیش ما از کجا پغمان هستی؟ از خالداری است از خالداری خواه بسیار خوب است این مالا مربوط خودتان میشه؟ این مالا مربوط خودم است از خودم از دیگه اینجا سودا میکنیم 12 ماه 1 سال اینجا هستیم برش هر روزی تو کار یک روزی ما نیست که کاری شما مکمل سال اینجا میباشین؟ مکمل سال اینجا کار میکنیم چند دانه گوسفند است فعلا اینجا؟ فعلا خب کم است یک 30 دانه است 20 دانه دیگه هم دارین در پغمان که بیارین؟ نه دیگه را در طرف میمنه در ولسوالی میمنه خریدیم اونجا بازیات خریدیم تقریبا 1500 گوسفند خریدیم والا خدا خیلی زیاد خریدیم چطور که باز اینجا ناوردین چیزشه؟ اینجا خالتا به این نمیاریم که تو از که سودا نمیشه مردم مال نمیخره نزدیک عید باز میارین؟ نزدیک عید میاریم اینجا مردم در کابل جای نداره که در خانه نگاه کنه 2 روز است در 2 روز مکمل سودا میشه که بازار شو اونم 500 مال هیچیم نیست برام 4-5 نفر هستیم سودا میکنیم بیادر هستن کلگی؟ کلگی بیادر نام خدا باشه خیر دیگه اصل جای گیر کردن اصل سرمایه را اصل جای دیگه همین جای است دیگه سرمایه است دیگه اینجا کاروبارم است میرم چطور است قیمت گوسفندان نسبت به سال دیگه پایین رفته بالا رفته چی رقم حساب است؟ قیمت با سال پارسال قیمت امسال مال ارزان است مال ارزان است؟ مردم که خیلی مردم میگه که قیمت از مال پیدا نمیشه مال امسال ارزان است یک گوسفند متوسط چند میتین شما؟ گوسفند متوسط دیگه ای تو بگو که 6000 7000 است ای تو ارزانی است امسال چند سیر گوش میتون مثلا؟ یک 6000 7000 که میت 30 سیر بالا گوش میت یک مثلا 5 سیر 6 سیر گوش که با 5 سیر 6 سیر که کنه 10000 میت 9000 اینو تو میت
علی ارزان‌تر است نسبت به سال. خیلی ارزان است. با امسال به نظر با پارسال مال لاغر بود که گوش نمیداد. امسال مال چاق است. تاثیراتش چیست؟ تاثیراتش این است که او طرف کاس ایجا کانی است در کابل. اوجا مردم مال خوب صحیح نگاه میکنه که چاق شو وقت گوسپند خود سودا میکنه. لاغر باشه به او پیسه نمیکنه به اون مرد. سال پیش یک گوسفندی که مثلا 6 سیر 7 سیر گوشت میداد در حدود 15000 16000 تا 20000 هم سودا میشد، مگر امسال 10000 او تو سودا میشد. خو امسال مال ارزان است با مردم. تو نشه مثلا که ما یک روز پیش یا دو روز پیش ازید بیایم با سرما 20000 22000 بای نکنیم. نه او گپ نیست، بیا در 22000 و 25000 که بای میکنه و مردم چه نمیزنه. یک آدم که به انصاف بای کنه قیمت نهایی یک آدم سرش هم خلاص میشه که نمی گوسفند ما خریده میتونم یا نمیتونم. یا یک دیگه خوردش میگیره، از او کده کلانتر میگیره، موبینش میگیره. او مردم که چه نمیزنه میای اینجا 28000 و 30000 دمی تلویزیون دمی خبرها میگه این مردم میترسانه. یه دل نکنه با قربانی. هر کس که پیسه داره 20000 داره 10000 5000 بیاین قربانی کنین دیگه دربار خدا. از 5000 شروع دیگه تا هر چقدر که دارم قربانی شد. 5000 نشین یک چیز بخره. چی قواسش میکشه اونم قربانیش میشه. اگه غریب باشه اگه پیسه دار باشه از کل اگه قربانیش خداوند قبول. از این گوسالا خو گفت میگن که امداد اندان کنه برای قربانی آماده میشه. باز گوسفند حسابی چی رقم است؟ گوسفند حسابش تو است که تا 6 ماه پایین باشه سر اون قربانی نمیشه. بریم سالمی. از 6 بالا که 6 ماه بالا باشه برای با سرازو قربانی میشه. ولی او برای قوازم باید داشته باشه قطع گوسفند یک چیز باشه. حالی توی گوسفند هست یعنی این گوسفند نیست، این پارسال است. 3 سیر گوش میده. این لاغر هم است. لاغر خو لاغر است، این مال نگاه نشده دیگه. این خیلی پیش آورده بودیم. 3 سیر گوش میده. یعنی می بارم 3 سیر میده. سرازی قربانی میشه ولی هم جنس از این گوسفند است پارسال. خب هم اندازه گوسفند باید باشه. اندازه گوسفند است. این گوسفند ما در 8,500 خریدیم، میره در 6,500 خریدیم. این تو تفاوت داره که بازار بلند می باشه کمی پایین می باشه. این تو حساب داره. این شما معمولا در حد متوسط در گوسفند چقدر فایده میگیرین خودتون؟ در گوسفند خود دیگه نظر با بازار از بازار که سوس باشه دیگه تو بگو که 500 10 یک از قلب بخواییم. وقتی که بازار کش و باز مردم با 500 2000 امونی هیچ 2000 گوسفند پیدا میشه که من قطع یک آدم که بیخی بلند سر سودا 2000 پیدا است. گوسالا باز زیاد پیدا میشه. در گوسالا مثلا چقدر پیدا میشه؟ گوسالا ای تو 5000 10000 پیدا باشه باز میته، ای تو کم 3000 2000 باشه. خب اونا دیگه فکر کنم زحمت هم زیاد میکشن. و زحمت هم میکشه، اگه پیسیش هم باز تفاوت میکنه. ایره که 10000 بخری 4 تا میشه 40000. یک گوسالا را که او بخره 40000 4 تا گوسفند میشه. اون باید حداقل میخواد پیدا کنه 8000 2000 کی کنه 8000 اون باید 8000 تا 40000 پیدا. این رقم یک حساب است. این تو حساب پیسه باید پیدا شه. خب بسیار زیاد خوش شدیم از پیش شما. بسیار زیاد تشکر از اینکه همراه ما هم صحبت شده. کدام پیام کدام گفتنی برای وطندارای ما داشته باشیم خیلی ما در خدمت هستیم. اینی است با وطندارا که دمینجا زمین شهر و از کابل مردم که دمی شهر مال سودا میکنه از زوجه دیجا بیا ان شاء الله زوجه دیجا 3000 2000 ارزان میشه. این عمومی منده است. اینجا هزار ولایت مال میه. اولی جمعه باز از اینجا دمی شهر تسخیم میشه. خب مال از او مالا که بازی گوشش هم بهترین گوشت است. ولی مال از اطراف میه. از اطراف میه. بعد کابل نگاه نشد. خب تشکر شما. بخیر باش. وقت خوش. خب دوستای عزیز صحبت‌های همه وطندارای ما رو شنیدین. از اول سرای تا آخر با هم اومدیم. آهسته آهسته میرسیم به آخر برنامه. این بود از برنامه امروز و از داشته‌های برنامه ما. خدا کنه که یک برنامه مفید برای شما تمام شده باشه. تا گزارش‌های بعد شما رو بالای منان میسپارم.